سلام، برنامه تحول. من محمد نصیر فیض بیت فقم کار میزبانی برنامه هستم. جدال بین افغانستان و پاکستان و سرگیری تنش رابط دیپلماتیک بین دو کشور. شرق افغانستان یک بار دیگه شاهد حملات راکتی پاکستان هست و رابطه دیپلماتیک با احضار سفیر افغانستان در مرکز نظامی یک مقدار تیره تر شده. امرالله صالح و آقای رحمت الله نبیل، رؤسای پیشین امنیت ملی افغانستان، سلسله حملات اخیر در پاکستان را تاکتیکی عنوان کردند و استدلال کردند در صفحه فیسبوکشان که پاکستانی ها تلاش دارند تا خود قربانی تروریسم جلوه بتن در اذهان عامه بین الملل و از این جهت فشارهای را هم علیه حکومت افغانستان بیاره. کاری که حکومت افغانستان در کنفرانس مسکو انتظار داشت و هم به نفع حل بحران امنیتی افغانستان بیشتر از مجرای پاکستان به دست نامد و آینده رابطه افغانستان و پاکستان بیشتر از بود ایجابی به گونه سلبی پررنگ است و احتمالات تنش‌های بیشتر در رابطه دیپلماتیک و امنیتی افغانستان متصور است. محور بحث میشه با ما. مهمان اکثر بحث با ما هستند جناب آقای امین‌الله شارق، والی پیشین پکتیکا، آقای سید جمال بدر، والی پیشین نورستان و آقای احمد سعیدی، آقای امور سیاسی لحظات بعد ما خود پیوستن. بس را از آقای شارق میخواییم آغاز بکنیم. استاس و پند به دوازیت دید چه باین گردیم؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام پر نگل تست و استاس لر طول لدون که وردون کتا او گوره چه پدی منطقه که متاسفانه چه نامنی دیر اوگده شده پا خاص دول پا افغانستان که او پدی وروسته کالونو که منگا تاسی گورو چه ده نامنی اور ده پاکستان هیواد مختلف ساحو و منطقو ته ورسېده چې متاسفانه چې دوه ورځې وړاندې هم په یو زیارت کې هلته انفجار ترسره کیږي او ډیر زیات انسانان پکې په قتل باندې رسیږي. بدون د شکه چې پاکستان کله چې په 2001 کال کې د تروریزم په وړاندې باندې جګړه پیل شوله او امریکای متحده ایالات او غوښتل چې هغه هیوادونه زموږ سره دی ودرېږي او هغه چې مخالفین وو. پاکستان چې دلته د طالبانو د تحریک اولنی حمایتګر او په رسمیت پیژندونکي او کومک کوونکي و، یو دم یې تر لاس واخیسته او د نړیوالو تر څنګ په خاص ډول د امریکای د متحده ایالاتو تر څنګ ودرېده. په دې وروستیو کې داسې ګنګوسې راپورته شوې. یو اصل هلمند ښاغلی شرق، یو تازه ترین مورد یا تازه ترین خبر چې د هلمند له لومړنیو د جنګ لاړیکو نه له کرښې نه رسنیو ته خبره شوه، د پاکستان، د ایران او د روسیې حمایت او وسلې ورکول مستقیم طالبانو ته مخالفینو ته. آیا د رحمت الله نبیل او د هغه ښاغلي صالح په اند دا تکتیک دی چې پاکستانیانې په کاره یي که نه؟ وړه مستقیما همدې خبر ته راتللم. تاسو ولیدل چې په دې وروستیو ګونګوسې داسې راپورته شولې، هغه څه چې موږ ډیر پخوا د افغانستان په مطبوعاتو کې ویل کېده چې تروریستان او زالې په افغانستان کې نه بلکې د ډیورنډ د کرښې بیرون او پاکستان ته مستقیم ډول باندې ګوته نیول کېدل. په دې وروستیو کې د افغانستان دولت او اوسنی مشرتابه هم د افغانستان د خلکو او د مطبوعاتو سره هم نوا شو، بالاخره ګوتې ونیوله په مستقیم ډول پاکستان ته، په نړیوال نه هم وغوښتل چې دوی تروریزم په ضد باندې مبارزه کې هغه څه چې وایي په هماغه شکل باندې نه دي. امریکای متحده ایالاتو کې هم په کانګرس کې بعضې سناتورانو دا خبر راپورته کړل او بالاخره چې څنګه وکولی شي پاکستان او په خاص ډول باندې په افغانستان کې د امریکای د متحده ایالاتو خاص استازي خلیزات هم دې نه زیاته یادونه وکړل او بالاخره ګوتې ونیوله د پاکستان چې پاکستان په دې رابطه باندې رښتیا او رازګوی نه دی. دغه کوم حرکت چې وروستی موږ او تاسې ګورو چې د ایران او د روسیې او د پاکستان تر مابین باندې، او په عین حال کې تاسې که اشاره کوئ د دوه پخوانیو زمونږ د استخباراتو یا د ملي امنیت رئیسانو لیکنو یا ویناو ته بدون د شکه هغه څه چې زه پې تر هغه ورځې باندې چې دا حادثه ترسره شوې ده او هغه عکس العمل چې پاکستان د افغانستان په وړاندې باندې په ډېر واضح ډول
ډول باندې په هیڅ وخت کې نه خودلې چې په عین حال کې پاکستان افغانستان سفیر احزارول او په عین حال کې ټول هغه بنادر چې یا بندرونه چې د پاکستان او د افغانستان د ډیورن په کرخه باندې پراته دي د دې بندیدل او هیڅ چاته په هغه ډیپلوماټیک او د اصول خلاف یعنی پاسپورتونه او ویزی ورسره لارې بندیدل او په عین حال کې په لالپور باندې د پرون ورځې د دوی هغه براند راکټونه راویشتل زه فکر کوم چې دا ټول د دې باندې ګوادي دا خی چې پاکستان په یو شکل نه په یو شکل باندې په عام په نړیواله سطح باندې او په داخل د افغانستان پاکستان کې د خپل عامه ذهنیت نه په فشار لاندې دی غواړي په دغه شکل باندې د فشار نه ځان وکاږي او نړیوال یو ځل بیا دې ته راوهڅي چې مونږ په خپله د تروریزم لکه په تیرو کې هم چې متاسفانه بدمرغه پیښې پیښوي دي او انسان په صفت سره باید متاثر شي خفه شي په دې باندې چې ولې هلته دغه بېګناه انسانان وژل کیږي خو دوی دا وغوښتل چې یو ځل بیا د دې نړیوال پام هم ځان ته راواړي او په عین حال کې خپل عامه ذهنیت چې هم د دولت او د حکومت په وړاندې باندې د راپارېدلو په حال کې دی دا ذهنیت په یو شکل باندې کنټرول کړی شي او نړۍ ته مخه په خاص ډول باندې د ترامپ هغه وروستنۍ احزارونې او د متحده ایالاتو د جنرالانو اظهارونې موږ تاسو ولې هغه جنرال چې په افغانستان کې سیمې چې تر ګواښ لاندې دي اوس تر حملې لاندې دي څومره سي پذیرې سیمې دي څومره سیمه ییز کسان به دلته تر فشار لاندې وي او څه په کار دي د افغانستان حکومت لخوا زه فکر کوم تاسو خو یو خواته د افغانستان حالت ګوري چې زه فکر کوم چې هیڅ څوک په هیڅ ځای کې په امن او په ثبات کې نه دی چې هغه د یو ډاډمن امن ولري او ډاډمن ثبات کې د ژوند وکړي او په هغه منطقې چې په کاملي ډول باندې ناامن دي بې ثباته دي او هر ورځ پکې افغانان ډېرې پکې په قتل باندې رسیږي چې دغه جملې نه هلمند ته تاسو په خپل باندې اشاره وکړه زه فکر کوم چې افغانستان دولت لپاره په کار ده د هغه اتهامات چې په افغانستان دولت باندې په اول لحظاتو کې فیصله باندې ولګېدل چې دا د افغانستان د خاورې نه او هغه لیست چې د افغانستان ډیپلوماټیکو په سن سفارت ته په اختیار کې ورکړ شو چې دغه تروریستان په افغانستان کې شتون لري او بل اخره زموږ افغانستان ته نامې جادي یعنی دې باندې به د افغانستان دولت یو ځل بیا په دې باندې کتنه وکړي په دې باندې فکر وکړي چې نو واقعا دغه لیست چې دوی سره دا چیرته وسیږي چیرته دي او څوک دي ځکه افغانستان ته معلوم دی چې یو خانه د تروریزم په جګړه کې ډیر زیات وځپل شو په یعنی حال کې د افغانستان ولس او دولت ګورې دي ته ژمن دي چې تروریزم په وړاندې باندې به جګړه کوي سره کې چې د لست پاړوند دا بیا نفر تروریست پاکستانی تروریستان چې د پاکستان په هم پاکستانیانو ته هم لګولې چې د افغانستان له خاورې مخونه شرقي د افغانستان شرقي ولایتونه من شاخصته ده نورستان کې تاسو کار کړی څومره زمينه د ماناور د پاکستانی تروریستانو یا پاکستان طالبانو د پاکستان پر وړاندې غلط شته آیا دغه اېدا چې و وړاندې کړی واقعا حقيقي ده کنه سلام لیدونکو او اوریدونکو ته او جناب والي صاحب اجازه د افغانستان او پاکستان مې د لفظي تنش شې ده موږ د تیر تاریخ نه تیر شو خو لیکن د 15 کال د معاصر حکومت شپالس کال جوړ شوې ده دلته یو تسلسل موږ ګورو چې متواتر یو بل باندې الزامات لګیږي لیکن اوس مشکل دار شه د منطق د زور منطق او د عادي منطق مخ ته تفاوت لري اوس یو غریب سړی که څو نام درست استدلال وکړي خبر کړي کنه اوریدل کیږي نو افغانستان تقریبا نړۍ په سایه باندې د سیو ضعیف هیواد شې خبره درست چته اوریدل کیږي نو دې مقابل کې قوي هواد راښو نو طبيعي چې غیخ په لابيګم کوي به دنیا مصالح او مفادات هم سره وابسته دي بنا نه غوته خلک ډیر دغه سره احترام سره وګه مګ دي او خبره بیا قابل تنفيذ تعامل مي د پاکستان اوسنۍ کوم دوه پیښې شوې د لاهور کې هم د سیهون شریف د سند کې د دوه قربانيان د برمنګ د خدای دربار څخه غوې د پاره د ترهم دوه واړو مظلوم خلک دي مسلمانان دي مسلمان نه مينو انسان بل اخر وجل کیږي نه د بده پیښه دي څونه چې موږ دل درځي کو هغه باندې دونه درځي کو اما سوال دا غزه کې دی افغانستان څنګه د 15 کال مسلسل پاکستان باندې اعتراض کوي او پاکستان دلته کې اعتراض کوي دا موږ منطقي نه تحلیل کوو کوم یو حق بجانب دی نو پاکستان وایي چې مثلا هغه سیمو کې چې پولیسو کنټرول دی پاکستان هغه سیمو کې چې قانون سل په سل کې نافذ دی پاکستان هغه سیمو کې چې د قبایل نه ویل کې بندوبستي علاقې دی د کوټ نه والا تر اسلام آباد ته وټه باد پورې شو سامان لادن لاله پیدا شو او دا سیمو کې زما مخالفین اوسېږي وي دین ته څنګه خبر نه زمونږ د استدلال منطق هم دغه دی جاني مقابل کې پاکستان اوس د اویا کسان لیست وړاندې کوي دا اویا نه دی اوس لوی دی زمونږ چیرې بدلته باندې حتما به یې بدل خو دا هم نړیوال اداري د خپل راپورونه کې وایي پاکستان حکومت بار بار وایي افغان حکومت ناتوان دی نیم حکومت مخالف نیم خبره مخالفین سره دی وایي
خو نړیوال اندا تایید نیم خور مخالفین سره دي پاکستان تاسو کوم لور روان دی زبر اسو مزه خبره تکمیل شي دروست استفاده وکي خو نړیوال مو چې نیم خور د افغانستان مخالفین بلاس کړي پاکستان هم دغه تایید دی پاس مخالفین سره چې موږ خپل جنگونه موږ څو مخالفین لر چې ورش خپل دښمن نشو ورلته تا د پر هغه سیمو کې مخالفین به ورټو که زما زور کیدنو هلمند دغه سوالو کې اول خپل بیرغ مات لو درولې بولته پس کوم ځکه زما حکیمه نشته نو لته او یاره چې 200 کسان به 200 کسان به څو غواړي ثابت کی پدې سوال دغه زیږه ورخه خو چې افغانستان خوره کیده دغه زور منطق دی خو د خوره کې بودنه موږ مخالف نه امکان دی به خو لته زما تاسو نه شتله د پینځل سره جنگي کوم زما زور لته نه رسیږي امریکا سره مرګره او تام موږ سره مرګره وي توریزم خلاف جګړه کې اول امزا پاکستان کړی دی نو هغه موږ سره مرګره دی ظاهری دغه دغه چې پاکستان د تاسو اونې سنت دا ولا کومه پاکستان د تاسو پاندې زور منطق ته چیل پر کوي ولی د وره د تقریبا د ډیپلوماسي نه کنه چې ګورو د اخلاقي نه کنه پاکستان یو حد پوری خجالت دی ملامت دی د افغانستان کې چې څو جنگونه کیږي نو اوس په افغانانو ویلو بیا ګوانډیانو نړیوالو محللینو به طرفو طرفداران ټول د خبره واضح پګوت چې داخله کوټه کې کینی په خول کې کینی فلانی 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 ځکین نو دینه پاس سید ال تکم پیخه شوې د زخه شاد بس ما سره استدلال بنئ نبیل صاحب او سالی صاحب چې هغه غټه دارا کې کار کړی دی نو غوی داری کارم دغه شبای دغه معلومات وي چې دوی خپل کړی ارچا کړی خو بس کار شوې دی احتمال بل مونږ فرض محل دا ومنو هغه دغه بد پیخي عاملین افغانستان کې بي خدا خو قسم کې نو چې کابل حکومت دغه تسلل لري نو پاکستان غواړي تقریبا خپل ځان باندې راغلي کم اخلاقي دغه راغلي الله او خغلی صالح دواړو ویلي چې دا تاکتیکی سلسله ای عملیات چې په خپل پاکستان کې د پاکستان لوري شوې دي په خاطر د عامه افکارو د فشار کمولو او د نړیوالو افکارو د فشار کمولو لپاره ګوره بیګا جیو تلویزیون کې ټول ډاکومنټري خود لکې دا ټول جزئیات خود لشي د لاور کې کوم پیښه شوې ده د عامل د بجوړ نو بجوړ پاکستان یې خوره دي طبيعت د پاکستان لري خلک غلط اسړی اخره چې ماته یو لک ته دوه لک کلدار ماته واده شو په خبر نه تر لاور پر داخله ما ورسوخ پاکستاني او ونه وغه دلته خو دې سوال نشي کوم افغاني دا کار کړی دی سوال دا غږی دی چې زموږ مخالفین ستاسو خوره کې ولې سوي خو دا خبره کې چې کوم ځکه زموږ مخالفین تسلل لري مونږ په دې شک منو چې زموږ غونډې هو دونه دا خبره زموږ لاس نه ستلو کې تاسو دوی سره کار دی نو بس دا ستاندې ولاندې یو بل خبره ته وګوره افغانستان کم ساهو کې چې مخالفین وسیږي فرض کا کې دوی خبره صحیح دا ساهو کې د افغانستان د تحریک طالبان لاس دی اګو تسلل دي دلته خبر کوم ګورو نشي د افغانستان غیر د مشرقي څول سوالي نه لوچل دای شو سي نو ټول ځایونه کې کوم ځای کې حکومت تسلل نه لري حال دا د افغانستان تحریک طالبان تسلل لري پس ټي ټي بي تحریک طالبان پاکستان دوی سره بیعت کړی دي نه د اشرف غنیو کرزي سره نو پس پښتون طالبان نه باید وشي تاسو دخل مو داواله کوي ګور د بیت الله محسود تر اخره پورې کې مولا محسود تر اخره پورې امیر المؤمنین مولا عمر هغه بدل اوس هغه بیعت کوي نو پس کوم ساهو کې چې ستاسو طالبان اندیوالانو سیږي مونږ هم دغه طالبان چې وانان دي تاسو ملګری مونږ بولو نو ګمان کوم دغه بیل اخره پاکستان د انی باندې اړیکې چې اوس ډیپلوماټیک اړیکې چې افغانستان پاکستان ترمنځ دي دا به کوم لوري په لور روان شي پاکستان دي چې په مشکل دغه ورخه د چا کمزوري نه سویس ته انګلیسي بلیک میل سویس ته فدا کول دغه بل جنجال له وسوګره لاور کې پیښه شوې ده یا سین کې پیښه شوې ده تورخم بارډر باندې تا تورخم ته خدایونه کم چارواکي منځل د غریب خلک ځلته علاج د پارازي تاجر دی یو بل مسلمان دی وادي اجي سړی دی په داغه نقطې دي چې غواړي چې مثلا افغانستان حکومت زری نور شین د پاره چې پاکستان غواړي باید اجي شي هغه چي دی خو دوار مشکل جبلري د پینځلس کال خو به مشکل خو جنگ مشته من طبي د چې خواستي غوي بيدل دا نو بل دي دا جنگ شې زه دینه ریګو مخير هر څنګه چې کیږي نو مونږ کمزور سي مونږ غوينه لګ ضعیف سي خو خیر دا جنگ دی ته باید نو رسیدلې اوس مونږ پاکستان کې څونه شپې حقيقي دردي او هغه نمبر دردي چې څنګه څونه کابل کې زما په نظر باندې تهران کې شم کوم مشکل شون شاید مونږ ته ان درد ورسېږي ځکه زموږ اقتصاد خو دې خلک سوال لري که افغانستان کې نامني بل اخر دیو زیان تمام شو نو الته نامني مونږ هم ځان رسې بیا نو پاس کوم نه کوم چې مونږ افغانان به مجموع یا حکومت یا ملت یو خلکو له اساساتي خبرې دي چې پاکستان او ایران کې مونږ ورن کړی طرفداران بوي یو بل ورته افغان حکومت تقریبا نړیوال چندو بن چلی دغه دغه جنگ کې افغان حکومت دونه وسنه لري چې موږ لا شو لاور دي سین کې موږ د کارونه کومه د منطقي نه غنو ګورو د زمونږ حکومت چې اوس کابل کې امنیت نه پاتې راغلي دي ته کابل د کوچو تلاش شه یو جنگي قرار د علاین د ذخاري اما پاکستانیان دونه د مرسته د عمل خیر کې هین سره وره د کرزي حکومت د اشرف غني حکومت راتګ نه مخکې هین سره جنجالو ته پاکستان تاسو شو د 1947 نه اوسه پوری جنجال دی دا کله کابل کې حکومت یې نه دی جنجال دی
کچیر افغانستان امکان د مونږ سره کدون امکانات نه چې مونږ هندوان پاکستان د پاکستانیانو مونږ مخه ونیسو احتمال دې تیر شوی به احتمال لري به بلک میل اما وګوره سوال یا تهدید اجازه کړئ چې کاغلی شرق ورتوي بلک میل یا تهدید د کاغلی بدر پاند چلو زه فکر کوم چې پاکستان هغه مخ چې د افغانستان په وړاندې باندې لري او دغه څلوېښت کلن جنگ ته په شکل د اشکالو باندې کله مستقیم او کله ورته غیر مستقیم کله د جهاد او کله غیر جهاد د نامه لاندې دلته ادامه ورته ورکړې ده هغه د هغه څه چې موږ ته وضاحت لري او واضح دي هغه د یو ضعیفه افغانستان په خپل څنګ کې ساتل د یو خوانه د هغه په خاطر باندې چې هغه مشکل چې د اراضي په سر باندې افغانستان او پاکستان لري د خپل د طالبانو پر حمایت ثابت کړی چې باید افغانستان ضعیف ووسیږي او هم دغه د ایسای او د پاکستاني چارواکو اړیکې له طالبانو سره د افغانستان د جګړې په جبهو کې اما دغه وروستنی ډیپلوماټیک فشارونه او وروستنی غوښتنه له افغانستان څخه بیا کسه باید مونږ ته وسپارل شي اوایي عملیات یا راکټي عملیات په افغانستان په خبري باندې بندول دروازې دا د چی ښکارندوی تاسو باندې ګوري دا بیا رازم بیا غا د اراضي مشکل هغه چې زت فکر تصور کوم چې مونږه څلوېښت کاله دوی وزورول په دغه باندې او په عین حال کې اوس په شکل د اشکالو باندې افغانستان د فشار لاندې راوستل چې غواړي افغانستان په دې وروستنۍ حرکتونو باندې چې څه شکل باندې وکول شي د پاکستان د محاصرې نه په اقتصادي لحاظ باندې ځان خلاص کی او هم په سیاسي لحاظ باندې ملګرتوب د نړیوالو هیوادونو سره په صلاح باندې ولري نه هغه عمره احتیاط چې پاکستان فکر کوي چې همیشه باید افغانستان او افغانان باید مونږ ته د هر لحاظ باید احتیاجی او هر دنیا که د افغانستان سره معامله کوي هغه باید د پاکستان د عینکو نه په صلاح باندې ورته وکتل شي د دغه په خاطر باندې چې افغانستان په همدې شکل باندې پاتې شي او هغه مې چې مخکې کوم اشاره درلودله چې د افغانستان ولسونو د افغانستان خلکو بیا مطبوعاتو او سیاسینو تاثیر په دې میزونو باندې بحث په دې باندې کول مستقیم پاکستان ته مستقیما ګوته نیول او پاکستان په نړیواله سطحه باندې په یو شکل نه په یو شکل باندې د انزوا خواته حرکت ورکول بس دوستان به وای چې انزوا ته تلې خو زموږ انزوا ته نه بلکې د انزوا خواته د حرکت په حال کې کپ دې باندې وتوانیږو او په خاص ډول باندې د افغانستان د ولسمشر او د حکومت او د دولت د ټولو چارواکو هغه مستقیمی نیوکه چې د پاکستان په وړاندې باندې وکړلې غواړي د ذهنیت په نړیواله سطح باندې بدل کړي او نړۍ ته وخی چې د افغانستان د چې مونږ ناران او دوی په دې کې ګوري ډیر کامیاب او موافق په دې خاطر دي چې لکه څنګه چې بدر ورته بدر سه اشاره ورته وکړه دوی به ډیره زیاته لابی د دې په خاطر باندې هم په امریکای متحده ایالاتو کې الته په حکومتي او دولتي چارواکو سره ډیر په خوانه لوب دوی شروع کړی دا او د دې لپاره دوی بودیجه ځانګړي کوي هر کال باندې څنګه وکول شي بیرته د حالات بیرته تاسو ته وګرځو ډیره زیاته مننه خوشاله پیغام آقای سیدی را البته چند نقطه را در اول ما کد کردم یک بار دیگه به خاطر شما کد میکنم که تازه آمدید تنش رابطه بین افغانستان و پاکستان آقای صالح و نبیل هر دو در صفحه فیسبوک خود گفتند که حرکت تاکتیکی است پاکستان میخواست ذهنیت افکار عامه خود و جامعه بین المللی خود بیرون کنه بحث دوم بحث خواستن 70 نفر گروه توریستی در داخل افغانستان و بحث سوم که بیشتر دوستا سرش تمرکز کردن بقام آقای نبیل و آقای صالح هم روی از اون تمرکز کردن یک نوع کاربرد حرکت تدافعی از جانب پاکستان به خاطر رهایی از بدنام سازی آیا این حرکت تهاجمی است یا تدافعی بعد سلام عرض ادب خدمت شما مهمان و بیننده شما و معذرت خواهی که من وقت رسیدم اون چی که من باور دارم اون چی را که دو روز قبل در پاکستان به خصوص در زیارت لال قلندر انجام شد باوری می است باوری من نمیل که یقین دارم که خودی مقامات پاکستانی این سناریو ساختن ساخته و پرداخته خودی از است با این دلیل یک پاکستان در سطح بین ملی یعنی مردم تحت فشار است به خاطر تروریست پروری مردمی که به دموکراسی باور دارن به مداخله آرزو ندارن از مداخله دوم در این روزا رهبری جدیدی که در ایالات متحده آمریکا آمده به خصوص سخنان اخیر جنرال یکولیسن در جلسه سنای امریکا
که گویا در مقابل پاکستان باید تغییر سیاست داده شه، اینها به یک نحوی پاکستان رو وارخطا ساخت. پاکستان حالا میخواهد با این سناریوی ساخت و بافته خود از یک طرف یک بار دیگر اعتماد کشورهای غربی در رأس آمریکا رو جلب کنه که ما قربانی تروریست هستیم نه تروریست پرور. دوم میخواهد از این فرصت استفاده کنه یک بار دیگر اون چیزی که در قضایای منطقه در حالتی نصب گرفتن است، در حالت نونکتر است، او را به شیوه دیگر انتقال بده، بخصوص همزمان با جلسه مونیخ که دایر شده و رهبران اکثر کشورها در حضور دارد. یک بس بخش دیگر دیگه است که شما میدونید که جماعت الاحرار که عمر خالد رو رهبری میکنه و سخنگویشان سانستان بود دیگه، کسا همه عمر خالد کسی است که در گذشته حال و آینده عضو فعال آیسای بود، یک افسر نظامی است، این روابط تنگ و تنگ با پاکستان دارد. حالا شما میگین که پاکستانیا 76 نفر لیست رو مقامات افغانی تسلیم کردن. سوالی چیست که پاکستانیا چطور لیست تیار داشتن؟ یک. دوم، اگر این سناریو پاکستان نساخته، هر حمله این تئوری در هر گوشه دنیا که میشه حداقل 24 ساعت وقت کار داره تا بررسی شه و انگشت انتقاد طرفی کسی مونده شه. حمله این تئوری صورت میگیره بعد از 7 دقیقه پاکستان انگشت انتقاد میمانه طرف افغانستان، بدونی بررسی، بدونی تحقیق، بدون از اینکه معلوم شه که کی کرده. شما چی فهمیدین؟ اگر این سناریو شما نساختین، اگر این سناریو شما نگفتیم که ما میسازیم باز افغانستان رو متهم میکنیم، بعد از 5 دقیقه تحقیق کردین، هنوز زخمی ها رو نکشیدین، هنوز مرده ها رو نکشیدین، نتیجه عرض میکنم. ای دو سومی است که در حال حاضر شما میدونید که روز گذشته آصف قفور سخنگو در قرارگاه نظامی سفیر افغانستان احضار میکنه و لیست 76 نفر میت. کسایی که الفاظ سیاست میفهمن و حقوق دیپلماتیک شما بهتر میدونی، خلاف تمام عرفای دیپلماتیک انسانی و اسلامی و غیر اخلاقی است. بنان سفر به خاطر اینکه چه حق داره که یک سفیر در قرارگاه نظامی میخواد؟ اما آقای رئیس جمهور خودش در قرارگاه نظامی خود آقای رئیس جمهور فکر میکرد که کار خوبیه. آقای رئیس جمهور حالا پشیمون است، میفهمه که بسیار گناه بزرگی کرد. حالا اول سفیر افغانستان چرا حاضر شد با ایالت در چنین حالتی که شما میگین؟ یک، پاکستان این سناریو رو ساخته به خاطر گردوندن احسان دون. دو، پاکستان میخواه از این فرصت استفاده کنه افغانستان فشار بده، چون افغانستان در حال حاضر متاسفانه یک محوریت ملی نداره، یک رهبری نداره. اما من بی باور هستم که حکومت او طرف بانی، بدون شک حکومت بی‌کفایت، بدون شک بی‌اداره است، بدون شک هیچ چیز از دستش پوری نیست. ولی وقتی که مسئله منافع ملی مطرح میشه، سطح فشار در کدام حد آقای سیدی؟ فشار پاکستان درک میکنه که این حکومت خیلی پوشولی هست، خیلی مشکل داره و نمیتونه از حیثیت و عزت خود در سطح ملی ملی دفاع کنه. اما من چی میگم به پاکستان؟ من میگم وقتی منافع ملی مطرح میشه، مردم افغانستان است، ما با پاکستان مقابل هستیم، ما با نظام اداره پاکستان. اشرف خانی و عبدالله دیلشان کار میکنه، بنابراین این ساخته و وافته است. افغانستان نه تروریست پرور بوده نه هست، نه ضرورت داره که به پاکستان جوابی بده، نه ضرورت داره که جوابی بده، بلکه ما قربانی ازی هستیم و همه شخصیت‌های ملی مردمی چی در داخل خارج باید به خاطر این تجاوز آشکار بدون پرده و خانه پاکستان صدا خود بلند. بسیار زیاد تشکر. مهمترین نگرانی‌هایی که از بابت تشدید دامنه بحران جنگ در افغانستان نزد افکار عامه افغانستان متصور است، نبودن یک استراتژی واحد و یک زبان مشترک در درون ساختار حکومت افغانستان است. یک قدرت اتمی بزرگ در جنوب آسیا در برابر یک قدرت شکننده و شکست خورده به نام افغانستان و رویارویی یک جنگ مستقیم و تمام عیار. حالا صحبت هایی را که بیشتر از منطق احساسات گره میخوره تا عقلانیت سیاسی در درون ساختار سیاسی افغانستان از جانب برخی از رهبرای پیشین سیاسی افغانستان من جمله رؤسای امنیت ملی هم مطرح شد، انسجام ملی در برابر پاکستان. اما ظرفیت انسجام ملی در درون ساختار سیاسی و بیرون ساختار سیاسی و بافت کانالای خارجی بک تعداد از ابزارهای سیاسی در درون ساختار تا چی میزان ما را میتونه که ما بتونیم یک بار دیگه خود احیا بکنیم و حداقل یک پاسخ نسبی بر فشارهای مستقیم سلبی و فشارهای تهدیدآمیز انتزاعی پاکستان داشته باشیم؟ یک وقت فکر کوتاه سر بگیرم. سلام جدال، برنامه تحول، من محمد نصیر فیض بتفقم کار میزبانی برنامه هستم. خیلی بدر حقا شاید چه خیلی سیدی و موبیل
روسته کی او د تاسو منطق بل اخره د افغانستان عقلانی سیاست به څه وی د پاکستان پر وړاندې څه باید وشي د تیر خپل خبرو تکمیل او کومه غن روسته د دغه راشو تا یو اشاره کوشه هین چې د افغانستان د ګټه خستې به پاکستان خوري خلاف استعمال شوی بای وګوره د کلچ پاکستان یا نور هیوادونه افغانستان د خوري نه دغه به بندوبارې نه د سیدی سه پوښتلا دغه د مثلا د ادم تسلط ټول قلمرو باندې دینه استفاده کولای شي نو هیندم دینه کړی به شاید اوس په افغانستان حکومت مورید سواله راورت کی کله حکومتي دستګاه دغه د 14 شاته جولاس سو ثابت شونه د افغانستان حکومت ټول ادارات سره یا امنیت ملي دی یا وزارت دفاع دی یا وزارت داخله دی یا نور کوم اداره دی که دوی دغه لاسونه خبر صحیح دی که بل هیواش دا کار کین خو هیند خو په افغانستان نه پرد بل دینم دا کار کولای شولته د کراچی کوم غلمقال کیل د خدای او افغانستان لاس خبر چې یم خټو کوته اشاره وکړه ل حمله نه تقریبا نیم سات وروسته په افغانستان لاس تقریبا وروسته په افغانستان انتقاد کی یو او شپته او شپګاویا نفری ګروپ ل افغانستان وغوښتل کیږي دا مسائل ثابت دي اما اوس چې په افغانستان تر فشار لاندې ده راکټي حمله په کونار نورستان شپږ افغانستان کې دروازه بندیدل حق نور فشارونه څه پات ورته څو نه کډه ګوره همغه د زمینی وقتهونو باندې کوم عدالت چې باید هغه باندې موږ مستناد وکړو نه چې موږ هوایي خبرې وکړو پاکستان کله ضرب غزه اپریشن شروع شونو ځنې کډه دی خوره وړدل ځنې د ازبکستان ازبکانو ځنې چچنو ځنې چنایانو ځنې څوک د خسیوي یو کوم ځای ته راځل ایا که ساو سیمه ته راغلی چې کوم ځای افغانستان حکومت سره لري دیو خغه سیمه د کوم ځای طالبان متمسلط دي خو افغانستان حکومت نو چې طالبان اساس خلق دي کچره د کابل تر غلې وی پروان تر غلې وی مثلا هرات تر غلې وی یا بلخ یو خبر سې یو پاکستان حکومت جو خاصې مترازی کم سیم پاکستان افغانستان کنټرول کې سره شته مخکې نه نو پاس افغانستان څنګه ملزم دی اما دا خبره کچره موږ کوم وجود نه ممکن نه امکان دی به چې زنه شم کولې خپل د دوښمنۍ په لمه زه تا ته برڅنګ کولې شم یو ضعیف یوه دی مس یو هغه مشکل دی بل مشکل ورته ک پاکستان دا کارو کې فرض کړ نړیوال تعاطف بزاند جلب بکی احتمال د فشار به یو څه دقیق بر کم به امشي ما داغه مشکل خو دې سربیا نه هلي ور دي د خبر ټول استخباراتي باندې زه څونو ګمان کوم زه ور دغه کوم مثلا طالبانو پاکستان تحریک شیدې ټي ټي پی شو د دې څو اجزا شو دغه د پاکستان حکومت سره په خو وخت کې داخل کا و سره تفاهم کیو او داخلو کل کشمیر کې استعمال شو کړل د استعمال شو کله ورسته جوړې دل چې یو عقل پوزي راغې خالد مات شیر بر استعمال یالته ول د کفر دي وې کفر څوک د امریکا راغلي امریکا هتل د امریکا راغلي پاکستان الته ورن کی ودل د امن حکومت همدا ګروپ چې لاړ بیا د مشرف باندې دیو ان ترور پر پلان جوړ کړ دا خو زینونه دي چې ته یو مخته زمانه کې استعمالي ورسره دوی د نشخه نه درکړي خلکو ته تر اخره پر لږ شته افغانستان ته کوم عقلاني سیاست په کار دی چې د پاکستان پر د روسیې یو دغه کومه کڅوونه مونږ مجبور یو هر جنجال شي نو بل اخر د رویي پاکستان یا ایران سره بل هیوا سره مونږ نه فهم نه دي خبر اول خو یقین درمه کدا کار به افغانستان حکومت باندې کړي کړي نو بد کار کړي دي ځکه موږ خپل چې تروریزم قرباني ونه بل ځکه تروریزم استعمال لا ګمان کوم خلاف منطق ده خبر باید ونه شي څه د لاور کې څه د ایران کې ارزي کې کوم دغه خبره ده خو دا واسه تمام افغان حکومت نه ده دا نه دي شوې نو پاکستان نه موږ د خپل غریبي کې باید ونه وښنه موږ کله لار باندې کې کله مریضانو نشي کله دوا باندې کې دغه سیاست د پاکستان بل نورم افغانستان یو دغه کوم غره یو مشکل ده زموږ د شل ده د حوزي امیر نه یو ترجمان لري څنګه سیدی زما کي اشاره وکړه هغه مشکل درته مونږ درول ده پی خنه شو غلمه غلمه چې پاکستان دا کار وکړه خو دا اخلن یو منطق لري د وزارت خارجه مونږ تاسو لرول ده بل اخر مرکزی حکومت سخنګوی لري د غشي کې چې توحید چې لاړ شغز د خبرو شنو منطقي سړی غنې شو واقعا تحقیقات به شوې به یې بیا د خبرو وش مثلا څو ورځې مخکې یو خندر کې پیښه وشو خلاص شو نه وشل اعلان شو چې کوم مواد د استعمال شوې دي او هغه افغانستان کې اوس په نه استعمال شوې خو دا کوم لبل دا کوم ځای د شې چیک لابراتوار کې ته ولا تلې نه کابل نه غوښته راځي نه پاکستان اين اعتراض مو حالت کو اين اعتراض غوښته ته کېدل فکر نه کوي چې پاکستان لوی نظامی اهداف لري او دیغه دي آمد افکار او د فشار له خلاصون مخکې داس یو پلان جوړ کړی وي چې افغانستان په سمه توګه وشي یو کال دوه کال پاکستان واقعا ذهني فشار لاندې وو ډیپلوماټیک محافلو کې منځوي شوی وو نو دا شاید هغه مشکل وته د بردیدا کار کړی وي اما دوم تقریبا هر چا شو کې د خپل او کې بل چا او کې خپل د دوښمنانو کې او طبيبي خو هر جنجال چونو دو دینه به درست استفاده وکړي پاکستان راتلون کې تاسو څنګه وري راتلون کې ګومان کوم چې شاید موږ د بري مشکل به تمام شي ځکه هغه جنگ راځي به کابل کې زور د موږ د اخګاری کابل کوچک د جنگ کې زمون خارونو کې زمون ولسوالیو کې تقریبا د بد پیخي بوشي
زه خو تقریبا د حالت چګورم بیگانه د پاکستاني مطبوعات مطالعه کوم د خدای دې مکر ډیر یو بد آینده د منتظر یم شاید د دې قرباني ډیر زیات بشید دي جنگ که سیهون شریف شوې دي که مثلا لاور مالور کې د قرباني شونه لس چند شاید دې تبه کابل کې به دخل غچ باخلی دله دې لپاره په افغان حکومت هم باید هم نه کار واخلي که چېرې واقعا موږ نه دي کړی نو دا موږ الزامي منطق نه دی پکار چې موږ نه دي کړی نو باید هغه ډونر هیوادونه نړیوال کوم کومکونه چې کوي موږ سره هغوی سره شریک دوستان چې دي هغوی د خبر باید واضح شي دا هم نه شو ویل ته ولې کوي خو خیر دا ته ولې کوي خو موږ 15 کاله وویل چې هغه ونه لیده اوس دا پکار چې موږ نه دي کړی دا کار دې باندې تمرکز وشي باید د یو نقطه چې د موږ 15 کاله تکرارو موږ پاکستان ته دا کار ولې کوي خو هغه زور شو په زور هم کوي په خوښه هم کوي څوک پوښتنه هم نه کوي اوس دغه وخت چې کوم جالب نقطه دی باریز نقطه دی ډیپلوماسي کې باید دغه شی ځای پوزی شي چې دا کار موږ نه کړی دلته صحیح دی زموږ خورې نه شوی بای موږ منکر نه موږ امکان دلته یو وګوره افغان حکومت د کندوز کې جنگ کیږي حتی هلمند غور کې هم د جنگ شنه وایي چې پاکستان یې راغی خو دوی زور نشته بشاره کوم دوی وایي چې هغه ځینې خلک راغی وایي خو موږ هم په دې شکایت کوو چې ستا خو خلک دي خو راځي ته خو یو قوي حکومت دی ته خو د سرحد باندې کنټرول لري جماعت الاحرار دی یا ٹی ٹی پی دی یا نور تنظیمونو چلته لشکر ته یبه لشکر جنگوی دی هر هر چاودن کې د تاسو مخکې اشاره وکړه په پاکستان کې چار چاودن شو دوه چاودن په افغانستان کې شو لغنه زیات تاسو منفی تصویر وینئ خغلی شریق چې یو منفی تصویر به متصورې دی افغانستان امنیت نږدې راتلونکي ورځو کې زما تصور خدا دی د بدر صاحب سره ډیر هم نظر چې هغه ول لحظه کې چې دا کوم انفجار ترسره شوی دی او هغه تاریخي پس منظر هم متاسفانه چې دا حالت موږ او تاسو خودلې دی چې خدای مکر دی نه بډیر او بد حادثه په افغانستان کې په خاص ډول باندې متاسفانه چې کابل کې باید پیښ شي او پاکستانیان خو خپل عکس العمل ډیر شدید په اصطلاح باندې د هماغه اول لحظې او د اول دقیقو نه لکه څنګه چې سیدی صاحب متوجه ورته په اصطلاح باندې لحظات د اول لحظو نه څارل یعنی چې په څو دقیقو کې او به هغه حالت چې ټول سرحدونه د افغانستان سره هغه رسمي سرحدونه چې هغه بندېدل او د نه تنها د عام خلکو لپاره بلکې د پاسپورت لرونکو او د ویزې لرونکو کسان د لپاره به په افغانستان په خاوره باندې توغندې راوښتل زه فکر کوم چې دا یو تن برخورد و چې د افغانستان د ولس او د افغانستان د دولت او د خلکو څخه چې څو ورځې بعد به څه نوې فکر رامنځته کیږي بدبختانه چې پاکستان په دې کې ډیر زیات فیصله باندې او خلاص لاس لري هغه په دې معنی باندې چې د افغانستان کې هغه ډلې ټپلې چې هر نمبر تور کول کیږي هغه نامنی ایجاد کړی ده او د افغانستان په ډیره صاحب خاور باندې بد کنټرول هم لري دا ټول د افغانستان د خاور نه بهر دي کوم لیست چې دوی پرونه اول ورځ افغانستان دولت ته په اختیار کې ورکړي موږ د غلیستون ډیر په خوا دوی ته په اختیار کې ورکړي دي دوی په وړاندې باندې څه کوي مال قراین څه کوي یو ځل بیا قراین څه کوي تاسو پات متاسفانه چې زما سره تشویش داده چې دوی به بیا د خپل هغه حلقات چې دلته په افغانستان کې مسلط لري او د دوی سره راکړه ورکړه لري خدای مکر چې داسې کومه خطرناک او وژون کې حادثه چې زمونږ بیا به اولسونه پکې د مابین زی دغه یو حالت متاسفانه چې په ذهنونو او فکرونو ته زمونږ راځي خو مې دوارې مې چې هم پاکستان او هم د پاکستان استخبارات د کار یوونی کی او په عین حال کې د افغانستان امنیتی قوتونه او ټول ولس د آمادګی وس ولري چې هر هغه ناشنا او هر هغه چا باندې شک او شوبه چ راځي باید دا شکل باندې وڅارل شي چې دغه سناوړې پیښنه مخکې دینه چې تر سره کیږي باید هغه نجیوګری او هم په نړیواله سطح باندې هم افغانستان باید د لپاره لابي تر سره کی او افغانستان د خپل ځان د سپناوي په خاطر لا بینگ واکنش حکومت افغانستان با توجه به اظهارات دلق بعد حمله از جان پاکستانی ها چقدر منطقی و قابل توجیه است؟ تقریبا 48 ساعت امروز ابرار حسین سفیر پاکستان در وزارت خارجه احضار شد و احتجاجی دولت افغانستان به خاطر راکت پرانی های للپور و جلال آباد برش ابراز شد ولی ما اگر مسئولیت می داشتم در وزارت خارجه جناب شارک صاحب گفتن می گفتم که شما لیست 76 نفر حال به ما میتین و میبینم که یکی عمر خالد است یکی فضل الله است یکی احسان الله احسان است که از پاکستان های خودش ما است از ما نیست یعنی افغان ما نیست ما اگر وزارت خارجه بودم میگفتم ما که 18 مرتبه به شما لیست دادیم 18 مرتبه اون لیست ها هر وقت که جواب شدیدین بازی 76 نفر را ما میتین دوم
پاکستان میگوید که ما ضرب جناب بدرش گفتن ضرب غضب. شما ببینید پاکستان طی دو سال گفت ما عملیات کردیم در قبال وزیرستان. اسامه بن لادن در ایبتاباد کشته شد، ملا منصور امریکایی‌ها کشتن، ملا عمر خودش مرد. همین مردی که از طالبا یا گروه تروریستی در ضرب غضب کشته شده، همین نامشو بگیرن که گل محمد دمداری احمد. اگر یک نفر سرشناس نامش گرفته آقای بدر پیشتر بسا واضح گفت که پاکستانی ها از منطق زور همیشه در دوم توان ما ما باوریم. شما دیدین میتوانم. چند روز پیش حافظ سعید اینا تحت بعد از 15 سال تحت نظارت گرفتن، بخاطر اینکه امریکایی‌ها رو بگن که ما دیگه تروریست پرور نمی‌ریزیم، می‌سازیم می‌کرد. یک کشوری که دارای سلاح هسته‌ای است پاکستان، 5 روز 8 حمله میشه، اضافه تر از 150 نفر کشته میشه، 500-600 نفر زخمی میشه. آیا پاکستان توان کنترل نداره؟ حالا میایم و مسئولیتش هم داعش میگیره که ما کردیم. ولی اینا میگه داعش صاحب تو نکردی، افغانستان کرده. او میگه ما کردیم فلانی کرده، میگه نه تو کرد. حالا ما این مداخله آشکار و این توطئه بی پرده پاکستان را باید افغانستان پیش از اینکه پاکستان در شورای امنیت ملل متحد مطرح کنه، راکت پرانه هایی که دیروز به کنر کرده، بدون موجب دروازه های تورخم و سپین بولدک بند کرده به سر میریزا، تمام خلاف عرفی انسانی به بشری، باید در شورای امنیت ملل متحد مطرح کنه. آقای اشرف غنی که امروز جنرال نیکلسون، بلند مرتبه ترین جنرال نظامی آمریکا در افغانستان، و تد پاو رئیس کمیته بین المللی صنایع آمریکا، هر دو خواستار پاکستان در لیست کشورهای آمی تروریسم شده. یک مساواد هم زیر دست دارن. حالا فشارها در سطح بین المللی در نیویورک هم سر پاکستان هست. چی منطقه را حکومت افغانستان از بود سیاست خارجیش اعمال بکنه؟ باید این فشارها را حکومت افغانستان به سرمنزل برسونه، جاگزین کنه، تنها در روی کاغذ و طرح نمونه. درست است جنرال نیکسل گفت، اما شما شنیدین که شب لیدر سیاسی پاکستان با جنرال آمریکایی گپ میزنه که ما به تروریست‌ها به داخل افغانستان هم عملیات میکنیم، میگه ما در خدمت شما نیم، آماده همکاری هستیم. جنرال آمریکایی، ما آماده آمریکایی. با جنرال آمریکایی برات بگو که ما با افغانستان قرارداد امنیتی دارم، پدرت نمیذارم که داخل افغانستان راکت باران کنی. اول دیروز تا اضافه تر از 200 راکت زده، تلفات داشت یا نداشته؟ خلاف ما با آمریکا قرارداد امنیتی داریم. شما از تمام مدیای خارجی، تمام مدیای خارجی به شمول آمریکا کدام اعتراض شنیدید؟ شنیدین شما؟ نشنیدید؟ رئیس جمهور قبلی یک اعتراضی داشت امروز و یک تار کسای دیگه. بنان من فکر میکنم که پاکستان دوست استراتژیک کشورهای غربی هست و بدون اجازه از اینا سلفه هم نمیکنه. مزیقه امنیتی که متوجه آمریکا در همسویی، متوجه افغانستان در همسویی پاکستان آمریکا و قبل شما هست. چی راه بیرون رفت داره بر حکومت افغانستان؟ باید مسئولیت پذیر شه، مشکل خود در سطح ملی و بین المللی مطرح کنه و بالاخره باور پیدا کنه، تکیه کنه، به مردم افغانستان مراجعه کنه. در قسمت پاکستان چیزی که فعلا هست حالت استرار، آیا واکنش متقابل یا به قول آقای بدر از سیاست ما ماشات و انعطاف؟ من تقابل از طرف حکومت اونقدر آرزو ندارم و نمیخواهم. من میخواهم که مردم افغانستان مورد تجاوز قرار گرفتن، مردم افغانستان باید صدا خود بالان کنه و حکومت افغانستان اگر پشتیبانی جامعه جهانی با خود نداشت رو در تقابل چی کرده میتونه؟ مقابل یک کشور سلاح هسته‌ای همین لحظه که دور و سرز بندر بست میشه مشکلاتی چی باید شوه؟ حکومت افغانستان باید کار خانگی خود انجام ده، به این نتیجه رسیده باشه که پاکستان عملا در حالت توطئه. نه، افغانای ما در کنر و نورستان هر روز کشته شده میره تا یمی راکت پرانی ها، و تصویر حملات خونین هم دوستا اشاره کردن که هر حمله که در پاکستان شده، دو حمله سنگین تر در افغانستان و در پایتخت افغانستان کابل شده. حالا برای بیرون رفت یک از های حالات استرا، اولی که عرض کردم این حرفای را که شما میزنین به یک زحمت ملی ضرورت است، به یک زحمت مردمی، نه اینایی که سنیسون میگردن به نام حکومت وحدت ملی. من از دیروز تا که صحبت میکنم میگم که مردم افغانستان باید چارشن به خاطر وطن خود. از این حکومت نه چیزی ساخته و نه اینا چیزی کرده میتونه. بسیار تشکر. بحث جمع میکنیم، فکر کنم چه دیر وقت رو نتیجه گیری بده بحث را انقدر چه بالاخره چه نتیجه من کوری شوجیده افغانستان دی عقلانی سیاست دی پاکستان پولانده وزارت خارجه، وزارت دفاع یا مجموعه افغان و گریدی که اگر سیدی بخواد؟ ملی مسائلی که خود وزارتون نشکولی دا باید ملت باید جمع شده که
اپوزیشن دی که حزب دی که حکومت سره مخالف دی موافق دی چا د اشرف غنی رنگ بد شي خوښ شي قرضه چا د بد شي خوښ شي دا خو ملي مسایل نو دا خو وطن چا قبالي سره چانه اخیسته په ټول سره جمع شو دی مسله کی اما د حملو باندې یو ټکو زما یو اعتراضیه دی ګور اول خبرې په تایید باندې چې زوی باندې زور باندې تخنه دخل کار اخلي کچری دل د تورستان کم پناګا دی نو پینځلس کال کې د امریکای متحده ایالاتو مشرۍ کې دغه پناګان باندې عمله کی نو پاکستان مخه یو جز د اتفاقی دی امضا کړی خو دوی ته ویلی به وشته سم لوکې دغه ځګی داسمه مخالفین دي یو بل کچری دغه سیمه کې چې دولت افغانستان تسلط لري دخله کوسی کې نو ستاسو دوستان طالبان دلته وسیږي هغوی به وشته دخله غوښته وو یو د هم تک خو بخیدو بربرته جوز دی یو یو باریکی ته اشاره وکړه یو تصویر امریکایم چې لمله کول وګړه او تهدید امیزه تصویر افغانستان ته متوجه ده آیا پاکستان به د افغانستان په خاوري کې د مستقیمو عملیاتو لپاره داسې طرحه راوړاندې کړې ډېر بد پایلې راځي نړۍ کې هر هیواد چې بل باندې تجاوز کوي یو ځل هر چاته ورځي نو ځان د بریا اخلاقي مجاز پیدا کوي دلته روس راغې دلته دغه حاکمانو وخت دلته امریکا شراغ نه وخت وسره رباني حکومت سره تفاهم سره امریکا زور منطق ته شانه مني ور نه زور کې بیا رحم شنو یو مجاز سره وو اما دلته مشکل دار نه د طالبانو ته وخت نه کوي ستاندې ولاندې نه دی امریکانو مخوختنه کوي چې هغه د نړیوال ټولو دغه تروریزم خلاف جنگ مشرې غه کوي دا د افغان حکومت نه غواړي په کوم منطق راځي خلک بمباري کوي دا خو بربند زور دی د دې امکان نشته د قانونو مسې فاصلې براشي یو بې اتفاقي براشي بلاخره بس افغان ولس به یو وخت منځ کې پاکستانونو غواړي مستقیم عملیات وکړي په افغانستان په خاوره کې وښه دا د راکټ نه بغیر نظامی سربازان راشي په افغانستان کې عملیات وکړي څومره بدلیږي اوس دا کراکیټ دی که تیاره دی که سرباز راشي ټول یو شی دی موږ تجاوز کیږي خوره باندې دلته وګوره د امریکای په زعامت باندې پنځلس شپږلس کال کې یو جنگ روان دی هغه جنگ برخه پاکستان هم ځان بولي ځکه دې هم امضا کړی ملل متحد کې نو باید دوی باید شکایت کړی وي چې دغه ځکه زما مخالفینو چې باید دلته بمباري وشي دوی بمباري کړی وي خو څه اخله رشته بیرته پوښتنې نه د افغان حکومت جریان کې دی نه شوری امنیت د ملل متحد جریان کې دی نه د منطقوي هیوادونو جریان کې دی خو دا خو ګمان کوم که څومره ضعیف شون کوسه دا لومړی ځل نه دی دا سومالیا هم شون دا چې پاکستان دا کړی او سومالیا هم شون خو دونه حق نه لري چې احمد څوک دغه شکل باندې وګړي څوک دا لومړی ځل نه دی دا پنځم ځل دی چې پاکستان دا عملیات کوي او افغان حکومت یو اوږدمهاله چاره تر اوسه پورې نه ده سنجول نتیجه څه دی ګوران دا دی ګوره د افغانستان پاکستان افغانستان مسې تقریبا د سلحو مشترکات دي چې ټول سره هم خلک نفرت کوي فایده پات شی به بل اخر دی کله د دې مسنادو بایکاټ کیږي کله بیرغ زول کیږي کله په سفارتخانه هم لکیږي کله په اشخاص هم لکیږي دلته خو تقریبا کوچو کې د خلک زمنګا کنځل کې خلک تمامیت او ملي حاکمیت دواړه تر پښتنې باندې افغان حکومت لخوا څه په کار وو او څه په کار دی وګوره افغان حکومت خو موږ مخه مخایشه وګوره خو د خبره د حوزي امیرین نواله تر د سخنګویانو یو دلته فرقه دی افغانستان کې د ټولو مسیج وګوري نو دوی مبا غیر همانګ شو دا خبره کوي دلته سید کوم مونږ باندې هرته جوس کیږي نو دلته یو مشخص ادرس نه لخوانه چې وزارت خارجه دی رئیس جمهوریت دی بل ادرس دی لخوانه د نړیواله قوی مرجع ته وړاندې شي ثبوت مدارک او ادله سره به یو دغه ترازی دلته کوم ځای چې اخیټه کې دد شونل د امیر اعظم موزي خبره کوي پاکستان د غارو کو بلم کوي خودي سر خود لا ترنګل کې د مشکلات څنګه چې سیدی سره مخ اشاره وکړو چې هغه دوه د خنو شل اشاره وکړو اې د مشکل زخبر حکومت ته مې نو مسکل کله دغه 14 نواز خلاص شو نه دلته به پاکستان دا کار وکړو په کوم تحقیقات دا کار وکړو دلته یو پښتنه وای دوشي کچری مونږ غواړو کچری مینه دی ضعیف دا جنگ ته باید مونږ خلن کړی دا ما ورنه کونو دغه حالت نه کم خوشي اگر حسین اش خلکو ته برغه مریض یو څوک ترخم کې ولاړ دی هغه مریض بولد کې ولاړ دی بل مشکل لري خو دیم باید یو نرم لهجه نه کار واخلي ځکه زور سره پدینه کې مو زور نه لرو نړیوال دوستان چې د مخې دی سیدی صاحب اشاره سره سم هغه هم تقریبا د مونږ نه غوي ته ډیر نږدې دی هر کار چې کوي هغه د شاباس وای مونږ د څوک څوک دغه نه وای خو بل اخر وجل کیږو مونږ نو خل مونږ کچیر نور اهداف لاس نه شروړو نو د افغان وجن خو بس بس شي انسان وجن خو کم شي خو دې د برپکار شي باید مونږ هم یو معقولې پالیسی د مونږ ضرورت لرو دا پنځم ځل چې دا کار کوي مخکې له دنم کلونه مخکې دا کار شوی وو اما یو عملی او سنجول شوی لار دی افغان حکومت لپاره تر اوسه پورې تدارک شوی نه دی چې پاکستان باندې فشار راوړي یا دغه توانمندي د بین المللي لابینګ په ساته پیدا کړي چې پاکستان تر اغیز لاندې راشي مستقیمه تجاوز په ارضي تمامیت او په ملي حاکمیت باندې اوس د تاسو پاند څه کول په کار دی او څومره ممکنه ده چې افغان حکومت یو عقلاني سیاست ولوبوي څه به وشي تاسو بیا به اماسي یو خاموشه گذر یا دا ز منطقي توجيه وسلال فایز صاحب فکر کوم چې پنځم ځل تاسو وایي دا به په دې لنډو درې څلور کلو کې تاسو وایي چې پنځم ځل دی چې د افغانستان په خاوره باندې مستقیما تجاوز کوي خو هغه څه چې زما د ژوند یادښت دی
په افغانستان باندې به دا د سلم تجاوز نم زیات وسي او دوامدار تجاوز لا خپل د نړیوال حکومت چتر لاندې وکړو ګور نړیوال حکومت په همیشه نړیوال حکومتونو موږ درلودل یعنی راشته تفکیک سره ونکو هغه ورځ هم زما په یاد ده چې په 1968 شپږم او 85 کال کې دوی لخر روانه په ننګرهار باندې حمله کول هغه ورځ موږ یاد ده چې دغه نن هم دوی د داعش په نامه باندې کوم ډله چې زیږولې ده افغانستان تر نوتی د پاسونو د ننګرهار په بازو ولسوالۍ کې مسله ته ده چا ده او دا څوک دي دا څوک ته ملي دي ته تجاوز وای کنه او په یعنی حال کې چې دغه نننې پرونی او د راکټ پرانی ته سست موږ او تاسو تجاوز ورته وای بدون د شک بدون شک اما په کار ده چې افغانستان هم په هغه تیرو کې چې په هر شکل باندې سره تیر شوی دي یو په بل مسره نیوه کې کول زما ښه یاد دي چې پنځه شپږ کاله وړاندې به د کونړ والي یوه خبره کوله سرحدي قومندان به بله خبره کوله متاسفانه چې یو تفاهم به سره وجود نه درلود په ننګرهار کې او مرکزي حکومت به یو بله خبره کوله او حتی د ولسي جرګې غړي لاړل د هغه راکټ پرانی مرکز کې ورکو شول لیدل چې راکټونه راځي وایي دا دروغ دي مرکزي حکومت په دغې فکر باندې و دلته اوس په کار دی چې موږ یو ملي تفاهم لکه څنګه سیدي صاحب چې ډېر ښه خبره اشاره وکړه بدر صاحب په عین شکل باندې که موږ سیاسي مخالفتونه دلته لرو په هر شکل باندې لرو یو خواته باید کنار کیدو او یو ملي فکر سره باید هغه زما وړوکی ماشوم او زما مشر کشر ښځه ما ځوان دا ټول باید په یو فکر باندې ځکه د افغانستان خاوره د افغان نوم دا د افغان پورې تړلې ده دا زما د بچي د مسی پورې هم تړلې ده دا د دې پورې نه تړلې چې دا صرف د اشرف غنی او یا د عبدالله او یا د احمد او د محمود یو یاد پروند کرزی ملکیت دا د افغانانو ملکیت ده اشرف غنی مسؤلیت دا د افغانستان د ولسمشر په صفات من خلکو ورته رایه ورکړي چې په نړیواله سطحه باندې دا موضوع باید راپورته کړي په نړیواله سطحه کې حکم خو لري لا بي به تر سره کړي او دا سپیناوی باید ورته وکړي لکه په ټول د تاریخ کې چې افغانانو کړی چې موږ هیڅ وخت کوم تجاوز نه ډیره زیاته مننه اخرین پرسش بس جمع میکنیم بشور کوتاه من فکر میکنم اون چی که از روز گذشته تا حالا پاکستان گفته عملی کرده شما میفهمید که شب گذشته در لالپور گنداب و همچنین دیخان مومند برالاوی که در مومند و دیخان تیارایشان بمباردمان کرده در للپور و گنداب آمدن تیارای جید آمده دوره کرده مانور کردن و از روز گذشته تا حال افغانهای مهاجر ما را زفتر از 1000 نفر پشت میله های زندان بردن بندی کردن و والی جلال آباد که پیشتر رسانه از پرسان کردن میگه این مشکلی تیارا آمدن از اونار ما با حکومت افغانستان شریک کردم به کابل تا حال کسی به من جواب نداده وقتی از حکومت افغانستان امروز خبرنگار رو پرسان میشه میگه رئیس جمهور نیست کفیر هم سرپرست و کفیل نکنه خودش هم به جلسه از دستگی پرسان کنی بنان از همچون مملکتی چی توقع داری؟ حالا آقای شارق یک بس دیگر هم مطرح کرد که تفاهم ملی با توجه به تهدید بیرونی بلد. ابزارهای پاکستانی در ارک هنوز هم وجود داره با توجه به این ابزارها ممکن است؟ من میگم من منتقد دولت هستم منتقد سرسخت دولتم وقتی که منافع ملی مطرح میشه استقلال افغانستان، خاک افغانستان، شرف افغانستان، هر کس به دفاع از افغانستان نمیخیزه خائن ملی است. حالا از اگر بگذاریم پیشنهاد ایدال نه، یک پیشنهاد عینی با توجه به قرائن چی چیزی در حال وقوع است؟ ما امیدوار هستیم امروز با بعضی کسا دید و بازدیدهای صورت گرفت ما امیدوار هستیم که فردا و دیگه فردا ما یک تعداد حرکت‌های مدنی را در قدم اول و یک روحیه ایجاد ملی و وطن دوستی را ما ایجاد کنیم که حکومت مجبور شه اگر ملی نیست به دنبال ملی بیاید. بسیار زیاد تشکر از مهمانای ما و تشکر از شما بیننده عزیز که تا ایدن بحث ما رو دنبال کردین تا برنامه بعد خدا نگهدار.